د پېخربازي تخیل په خواني ناظم فهيم ک هر سمره په تیر وختونو کې د ترهګرۍ په ضد جنگ او سیمه کې امن راوستلو لپاره نه یریدون کې حل ځلې کړی وي او د عمل لخر په شکل کې د دې منطقي اوسیدونکو ته د امن یو کوټلې پیغام ورکړی او په فهيم سو واري دغه حل ځلو په بنیاټ هملي هم شوی خو دې باوجود هم فې مخبل او سلنوه بیل لري او د ترهګرو په ضد خپل منډې تړی جاري ساتلې وي د دوه رحملو باوجود هم فهم پکې سو واره محفوظ پات شوې دي خو لاخر فهم خان د نصرګند وسلا لاړه د پیخور پاڑی پوری تانی په حدود او رنګ رود سره د خپل دریو ملګرو التاه باچا حاجی نياز مامت او ري مام په شمول په دې درد سره وجلې شوې دي د پاڑی پوری د سچو بشير داد خان د وینا تر مخه هغوی ته اطلاع تر لاسه شو چې د پیخور په رنګ رود د سلور کسانمړي پراتی پلیس چې کله دغه اطلاع پرانا کی مو کې ته ور رسیدل نو دا معلومه شو چې رابازي تخیل په خوانې ناظم سره پولیس دریو ملګرو وجه لشيوي دي پولیس دا هم ویل دي چې دوه راځي وړاندې فهيم سر د خپل ملګرو اسلام آباد تتلو چې راستي خپل کورنۍ سره اړیکې هم ختم شي وي دا هم تاسو سره تلا شو چې دغه د کی یو گاډي ولړ دی په غینه بلیډینګ کیږي وینې تساسي د غې په پیشنظار باندې منګ روان شو او ال تکي ورلو نو په غې کې منګ ته دون پټولګي دي چې دي کې شاید ناشونه دي بلیډینګ تکیږي منګ د يرې دا خاطر د دې ته ویډیو سره وښتو د ویډیو سره په ذریعہ باندې موږ هغه چیک کو چې دا سني چې په دې کې سبا رودي مواد وینو هغه کې موږ ته معلوم شو چې پخې سلور ا مړي پراتو په سلور مړو کې یو زمنګ پېم ناظم سیبو او بل التاب بچو او دریم نياز محمد جي سیبو او سلورم رحیم لالا دا تقریبا د اوسېدو د خاطر د بڑا بیر او متنو سره تعلق لري چې د دې د امن لشکره سربرهان ګرځ واقع فهم نظم دي او نور د مرګري دي او دیتلیو اسلام اباد ته دا اوسې کوم ورصه راغلی و غی نه پته ولګی چې اسلام اباد ته تلیو نور تفصیل چې هغه دینا پصپتلېږي د فہیم او داغه د ملګرو په ناصافي مرګ د هغه په کورنۍ کې ویر جړاوه او یو ماتم جوړو او د هر چا سترګې په جړا سريوي زګه چې په خواني ناظم خپل سیمه کې نامني ختمه کړي وا او د دومره چیلنجونو باوجود هم د خپل ژوند د امن د غزغل روان ساتلو کیمرمن محمد عاصف قادری سره سره جاري په خیبر نیوز پی خبر